مساخیلو کې موجود یم دا کمر کمرزمان استاد دود پروشته پټوپای کې انن تقریبا 11 بجې چې کم نه ته دیو زوی دی محمد طیب نومه لري تقریبا 15 سال عمر لري او حافظ قران هم دی هغه اچانک چې کم نه لا پته شوې دی نو په تانا کې هم چې کم نه رپورټ وکړ او دا تاسو ویلې ټول محل را غونډه شوې دا خلکو سره ډیر زیات غم دی خلک خپه دي نو د دنه موږ ته پوښتنه کوي چې د سټن تلې دي او دا وجه څه ده څه کور قران یې معنی جگ من خو لیکلې نه جی کور قران یې څه څنګه غړې نه دا غړې او سهار خو چې منځو شي نو زم د زه چې منځو کوم زلار سم دکان ته او دې چې کوم نه خپل سبق یادې په جمعات کې او 11 بجې تقریبا دې چې کوم نه جمعات تر شي خپل سبق یادې ها ونن چې 11 بجې تل بیا غي نه پس کوته نه راغلي کله چې موږ جمعات دې کېناستو نو ما ول مونږ ته پوز کوم ته یې څه شو نو مورې ما ته پته نشته بس هغه نه پس موږ سره غم پیدا شو بیا چې کوم نه ټول رشتہدار سره رابطه وکړي محله کې رابطه وکړي بیا چې کوم نه دا دې موږ له تراویم راکړو ځنه ما سوتن موږ زین کې دوه چې کله چې تراول راشي خپل سبق چې دا یادول تراویم چې کوم دې موږ وکړل او سپورت دې ته څه پته نه لګیدا بیا دې محله والا ټول فکرمن شو ټول چې کوم دې نو غم دې شو جزه جزه تاړه کې FIR کو نو موږ FIR مو کو دغه نه پس بیا دې سره مرا به تاسو وا میډیا ته چې کوم نه आवाज ورسې کله طيب بارا کې چاته هم معلومات دي نو د پری سکرین باندې زه دا نمبر ور کوم دا غو پکچر ور کوم مهرباني وکړئ دای مور پلار سره ډیر غټ کم دې دي محلي ټول دې سره غم دې ډیر غټ افسوسناک واقعي دا چې هغه یو حافظ قران او دا په خپل کې الله پاک کلام پروت دی او هغه تراوی ور کړی دی او دیندار او صدا سي لوپروم نو دیندار الکو دې متکی الکو نو خلق سره ډیر زیات غم نه مهرباني وکړئ موږ دا نمبر په دې سکرین باندې ورکوو زر ته زر رابطه وکړئ او دا وګورئ دا وګورئ دا ټول چم دا جمع شوې لیم دا پر کیمرا خو دې وشه دا ټول دا شو